بسم الله الرحمن الرحیم. راځو HTML ته. نن موږ په HTML کې په فورم باندې خبره کوو چې څنګه کولی شو موږ یو فورم جوړ کړو په HTML کې. راوښتم زه به یو نوی پیج کریټ کړم دلته او دلته به زه نوم ورکړم فورم ډاټ HTML به ورکړم دلته. دا به یس کړم دلته. راځم دا به زه اوپن کړم د نوټ پیډ سره. راځم هغه بیسیک سټرکچر لیکم د HTML. موږ د HTML کلوز کو او پس راځو موږ وایو چې هیټ ټیګ دی موږ سره دا بل ته موږ کلوز کو. بل دی موږ سره ټایټل ټیګ دی دا موږ دلته څه کو دوی موږ کلوز کو. اوس بل ټیګ دی موږ سره د باډي ټیګ دی او دا ټیګ موږ دلته څه کوو د کلوز کوو. دا مې دلته کلوز کو. واپس راځو که چېرته موږ فورم جوړول غواړو موږ سره یو ټیګ دی د فورم په نامه. دا به موږ شروع کوو دا بل ته موږ څه کوو دا بل ته موږ کلوز کوو. دا مې دلته کلوز کو. اوس راځم دلته زه یو فورم جوړوم. لومړی غواړم چې زه فورم جوړ کړم. زه دلته ولیکم چې انپوټ. دا موږ سره یو ټیګ دی څه انپوټ خو دا کلوزینګ نه لري. زه ورته وایم چې انپوټ ټایپ. ټایپ موږ سره اټریبیوټ دی. د څه اټریبیوټ دی د انپوټ ټیګ. انپوټ ټایپ مساوي کیږي. زه غواړم د فورم کې ټیکس ولیکم. وایم چې ماته څه پکې انټر کوه ټیکس. دا به زه کلوز کړم. واپس به دلته څه کړم دا به زه سیو کړم. دا به زه اوپن کړم د ګوګل کروم سره. سوري دا زه واپس کلوز کړم. دا به زه اوپن کړم څه سره انټرنټ ایکسپلورر سره. اوس موږ ته څه راغله داسې موږ ته یو فورم راغو. دې کې زه اوس تاسې څه کولی داسې لیکنه زه پکې کولی شم داسې. خو دلته به زه یو نوم ورکوم چې موږ سره دا شی دا موږ سره نیم دی. راځم موږ سره بل زه لیکم چې موږ سره پاسورډ. دلته بل ټیګ والم د څه انپوټ او ټیپ به څه ورکړم دله ټیپ مساوي کیږي پاسورډ. او دا مې څه دا مې دلته کلوز کړه. زه به دا سیو کړم دا به واپس شو کړم دلته براوزر سره. ګورئ انټر نیم دا موږ سره شی دی پاسورډ دی. که زه لیکنه دلته کوم ګورئ د پاسورډ په شکل څه کېږي دا موږ سره شو کېږي. خو زه غواړم دا شو کړم باید دا بریک شي. دا باید دلته لاندې راشي. زه دلته یو بي آر ټیګ واچوم دلته ته به ولیکم څه بي آر. دا مې دلته کلوز کړه. دا به واپس زه شو کړم. ګورئ دا موږ سره لاندې راغی. اوس واپس زه وایم چې موږ ته یو بل فورم راکړه چې هغې کې موږ څه ولیکو موږ نمبر ولیکو. دلته لیکم چې برډ لیکم. برډ مې داسې ولیکله. ورته وایم چې انپوټ ټیګ input type is equal to زه ورته وایم چې ماته څه ماته نمبر کې دا راکړه. ته ورته څه ولیکه نمبر ولیکه دلته ورته او دا کلوز کا بس سیو کا. دا ریفریش کا. موږ ته څه راغله اوس نمبر راغله. دلته کلیک کوه تاله څه نمبر راځي دلته تاله ګورئ. واپس راځو موږ بل ټیګ اخلو دلته. دلته موږ ډیټ وایو. موږ دلته تاریخ وایو. دلته دلته راشم ورته وایم چې انپوټ ټیګ دلته به ولیکم چې ټایپ
ټول یو شان دی خاص موږ ته دغه ټایپ یې خاص موږ چینجوو نو ټول یو شان دی موږ سره لیکن چې ما ته ډیټ ټاکه ما ته تاریخ راکړه دلته نو دا به زه کلوز کړم دلته واپس به دا شو کړم دلته موږ ته به سره موږ ته به ډیټ راشي تاسو اوس وګورئ داسې موږ ډیټ والو ده ګورئ موږ ته څه راغله موږ ته ډیټ تاریخ راغله موږ ته دا موږ سره فورم دی که زه غواړم چې ټایم شو کړمه نو واپس راشه سیم لکه څنګه چې دا دی بس همداسې موږ تاریخ هم لیکو همداسې موږ ټایم هم لیکو زه لیکم چې مثال موږ سره ټایم دی هماغه انپوټ ټیګ دی موږ سره ټایپ خاص چینج ومه ورته ټایپ از ایکول ټو دا لیکم ټایم لیکمه دا مې دلته کلوز کړه دا به زه ریفریش کړمه موږ ته اوس ټایم راغو داسې ګورئ همداسې موږ سره دا دی داسې موږ سره دا دی ګورئ داسې دا موږ سره ټایم دی که زه واپس غواړم چې ایمیل شو کړمه چې ما نه ایمیل وغواړي نو زه ورته وایم چې دا لیکم چې ایمیل ما انپوټ ټیګ اخلم دلته انپوټ ټایپ خاص موږ څه کوو ورته چینجوو دلته ورته وایم چې ما نه ما نه ایمیل واله دلته ایمیل او دا واپس دلته کلوز کړم زه دا به سیو کړم اوس ما نه څه غواړي ما نه دلته ایمیل غواړي واپس راځو مونږه ایمیل هم ولیکه همداسې مونږه لانګویج غواړو همداسې مونږه کنټري غواړو ډسټرک غواړو که هر څه مونږ غواړو مونږ څه کولی شو دلته یې لیکلی شو اوس زه غواړم چې مونږ ورته وایو چې enter your country name country زه وایم چې څه country نو کله چې موږ یو هیواد نوم لیکو په څه باندې لیکو په اعدادو باندې لیکو په الفابیټ باندې لیکو که نه په الفابیټو باندې لکه اے بي سي موږ داسې لیکو که نه زه لیکم چې انپوټ ټایپ is equal to لیکم ټیکس دا دلته کلوز کړم ګورئ کنټري دا موږ یو فورم جوړ کړو اوس زه غواړم چې دلته موږ ته باید شو شي چې موږ دلته څه ولیکو که فکر مو کړی کله چې موږ فیسبوک کې آی ډي جوړوو هلته موږ ته ښکارېږي چې انټر یور نیم انټر یور پاسورډ دا څه موږ نه غواړي دا څنګه موږ شو کړو هغې ته موږ پلیس هولډر وایو دا یو اټریبیوټ دی د څه اټریبیوټ دی د انپوټ ټیګ زه ورته وایم چې پلیس هولډر is equal to enter password دا به څه کوم بند کوم او دا به شو کوم دلته ته ما ته څه وایي انټر پاسورډ که د کلیک وکړم دا به لرې شي ما نه پاسورډ غواړي که دا زه واپس کلیر کړم موږ ته وایي چې انټر پاسورډ که همداسې دلته ورته وایم چې انټر یور نیم زه به دلته راشم ته ووایم چې پلیس هولډر پلیس هولډر همداسې از ایکول ټو ته ورته وایم چې انټر یور نیم دا به شو کوم دلته موږ وایو چې انټر یور نیم نو دا موږ سره څه و دا موږ سره فارم و نو د فارم بل لیکچر به موږ سبا ته د خیر سره وایو په بله ویډیو کې نو دا موږ سره د فارم په اړه معلومات وه یو څو ټیګز موږ وي د فارم موږ داسې نیم و موږ سره پاسورډ و برډے و داسې ډیټ و ټایم و ایمیل و کنټري و نو سبا به د خیره د دې په بله برخه باندې خبرې کوو دا چې د ویډیو سایز اوږد نه شي موږ دا ویډیو په همدې ځای څه کوو سټاپ